د عشق په باب به می سر اخی وی او مړ به یم، د عشق په باب به می سر اخی وی او مړ به یم، په یو ګلاب به می سر اخی وی او مړ به یم، د عشق په باب به می سر اخی وی او مړ به یم، په یو ګلاب به می سر اخی وی او مړ به یم، که تنها مړو من واورئ ما به نه خوځوئ، که تنها مړو من واورئ ما به نه خوځوئ، په خپل حساب به می سر اخی وی او مړ به یم، که تنها مړو من واورئ ما به نه خوځوئ، په خپل حساب به می سر اخی وی او مړ به یم، ته چې مخ پې پټوې که په لاس راغی راله ستا په ایجاب به می سر اخی وی او مړ به یم، که دې زما د درد نغمه پکې راپورته کړله، که زما د درد نغمه پکې راپورته کړله، په دې رباب به می سر اخی وی او مړ به یم، که می خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو، که می خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو، په خپل کتاب به می سر اخی وی او مړ به یم. ما خو په ډاګ ستا نامه کتاب کې ولیکله، ما خو په ډاګ ستا نامه کتاب کې ولیکله، د دې اونر زده کولو رالوینې وسکې، د خپل کتاب پاڼه می ولی د کوسکې د یار، د خپل کتاب پاڼه می ولی د کوسکې د یار، ما ویل اوس په منصور جان شاعری وکم، که می خپل یو غزل د خولې نه د هغې واورېدو، که می خپل یو غزل د خولې نه د هغې واورېدو، په خپل کتاب به می سر اخی وی او مړ به یم.